زه وای جګړه کې بهرني ځواکونه مدر غواړي. ولسمشر دغه څرګندونې وروسته له هغه وکړې چې تېره اونۍ په کونړ کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي بریدونو کې له لسو ډېر ولسي وګړي ووژل شول. د افغانستان ولسمشر حامد کرزي د افغانستان ملي پوځي اکاډمۍ ته په خپله یوه ساعته وینا کې له دې وروسته هیڅ افغان ځواک د دې حق نه لري چې په افغانستان کې له میشتو نړیوالو ځواکونو په جګړهییزو عملیاتو کې د هوایي ځواک غوښتنه وکړي. دغه څرګندونې وکړي ولسمشر کرزي چې په کابل کې د افغانستان پوځي اکاډمۍ کې پوځي افسرانو او محصلانو ته وینا کول او له پخوانیو تجربو بویا ډېر زده کړې او له دې وروسته به پر بهرنیانو تکیه نه کوي. ښاغلي کرزي په کونړ کې د نړیوالو ځواکونو لخوا تېره اونۍ په هوایي بریدونو کې د لسو ولسي وګړو وژنې ته په اشارې وویل. د نړیوالو ځواکونو د عمومي قمندان د معلوماتو له مخې دغه هوایي مرسته د ملي امنیت د کارکوونکو لخوا غوښتل شوې وه. هغه وویل په دې اړه به ډېر ژر حکم هم صادر کړي چې هیڅ ځواک په کلیو او سیمو کې د نړیوالو ځواکونو د هوایي مرستې غوښتنه نسي کولی. او په 2008 راهیسې بیا تر 2012 پورې د ولسي تلفاتو په اړه باندې یوه شمیرنه چې یونما کړې ده. 2000 د ایساف افغان ځواکونه او اورپک په بریدونو کې د وژل سوو وګړو شمیره 2008 کې 1530 کسان، 2008 کې 2143، 2009 کې 2412، 2010 کې 2019، 2011 کې 3021 او جنوري جون کې د 2012 باندې 1145 ملکیان وژل شوي دي. هغه په زندانونو کې د زورونو په اړه د ملګرو ملتونو د وروستي رپورټ په اړه وویل دا به ډېر د شرم ځای وي چې د ولسي افغانانو حقونه د افغان ځواکونو لخوا تر پښو لاندې کېږي. کرزي وویل دا لس کاله زه په دې مصروف یم چې د خلکو حقونه خوندي کړم، له امریکا او نړۍ سره مې پرې ټکر کړی دی، خو دا به ډېر شرم ځای وي چې افسوس ځای به هم وي چې ناټو او امریکا مو له دې کار منع کړی او خپل مو حقونه تر پښو لاندې کوي. او د عبرت په اړه ویلي، عبرت مو اخیستې، له تېره وخته مو زده کړې او د دې خاورې دفاع به خپله کوو، یو کور او یو ملت وي. ښاغلي کرزي په خپلو خبرو کې تر ډېره ټینګار پر دې کاوه چې د افغانستان د ویجاړې یو اصلي لامل په تېرو لسیزو کې پر بهرنیانو او ګاونډیانو له حده ډېر خوشباوري وه. نوموړي وویل چې افغانانو اوس له پخوانیو وختونو درس زده کړی او بیا به پر بهرنیانو تکیه ونه کړي. همدا ډول ولسمشر حامد کرزي په دغه غونډه کې ویلي وه چې تر 2014 کال وروسته به افغانستان تر لا هم یو ودان هیواد وي. دا اونۍ خپرونې ته ستړي مسي په خپرونه کې پر همدغه مساله باندې چې په د طالبانو د افغان حکومت ترمنځ په ګډه جګړه کې د حکومت د استازو له لوري د بهرنیو ځواکونو د هوایي ځواک غوښتنه تر کومه حده پورې ممکنه ده او که نه وي دوی به دا توانایي ولري چې د خپلو مخالفینو دفاع وکړي، او تر 2014 وروسته د افغان ځواکونو د وړتیا او د روڼتیا په بادي به د افغانستان وضعیت څه ډول وي. په دې اړه باندې حاجي عطا الله د هلمند ولایتي شورا منشي راسره دی، د سره به پرې وغږېږو. منشي صاحب په خیر راسئ. ولسمشر حامد کرزي ویلي دي چې له دې وروسته هیڅ افغان ځواک دا اجازه نه لري چې له بهرنیانو د هوایي ځواک مرسته وغواړي. یعنی دا هیله پیدا شوې چې افغان ځواکونه دا توانایي لري چې د بهرنیانو له مرستې پرته دوی خپل مخالفین وځپي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا خو ښه خبره ده، ښه وینا رئیس جمهور کړی ده، موږ درناوی کوو په دې خاطر چې مخکې هم د خلکو دا غوښتنه وه چې خارجان باید د خلکو په کورونو کې ونه ګرځي او په داسې کلیو او کورو کې تلاشي ونه کړي، چون دا د افغانستان د قوانینو او د افغانستان د کلتور د فرهنګ خلاف کار دی. دا چې رئیس جمهور اوس دا اعلان کړی دی او یا دا وینا کړې ده، دا ټول یوازې نه موږ، زما په نظر ټول افغانان به دا تایید کړي. او دا هغه خبره ده چې د افغانانو مخکې دا 15 کاله، دا 16 کاله، دا 8 کاله، دا 10 کاله مخکې هم غوښتنه وه. دا چې اوس رئیس جمهور دا اعلان وکړي چې د بهرنیانو ځواکو یا د تیارو څخه دي د تلاشۍ په مورد په کلیو او بانډو کې کار نه اخلي، دا بیخي ښه خبره ده. ولې زما په نظر د دغه اعلان سره سره باید دا اعلان هم کړی وای، ورسره ملګری کړی وای چې سرحدونه باید خارجان بده خوندي. بله، دا خبره سمه ده چې د افغان ځواکونو او د دوی مخالفینو پا
په ګډو جګړیزو عملیاتو کې د بهرنیانو مرسته نه غوښتل کېږي. په دې خاطر باندې چې د دې خبرې یو شوالی د افغان ملکیانو وژنه ده چې هغوی ډېری یې په هوایي بمبارو کې وژل شوي دي. بل بلو ته فکر نه کوي چې افغان ځواکونه دي په خپلو تجهیزاتو نه وي سنبال شوي او یا د دوی امکانات لږ وي او د دوی ظرفیت یې هم یو څه ټیټ وي که څنګه؟ ګوره، د دوی یو خو په طور عموم کې د اردو چې یو هیواد اردو ولري د هغې مجهز کېدل دي، خو زموږ اردو مجهز نه ده. ولې؟ په نن جنګ کې یا په اوسني عصر کې چې دغه جنګ روان دی د طالبانو او د حکومت تر مابینځ، د طالبانو څخه هم داسې سلاح نشته چې هغه دې د حکومت تر سلاح لوړه وي چې هغه ګرځي. هغه فرض مثال په لسو جنګو کې په یوه جنګ کې د یو داشکې څخه یو وخت کار واخلي، هغه یې پر پروژه باندې پر غلا ګرځي. ولې زموږ د حکومت سره په رینجر کې داشکه تړلې بسته شته، په ټانک کې تړلې داشکه شته، د ملي اردو سره شته، اشتدودو سره شته، تر طالبانو د پولیسو څخه یا د اردوی ملي څخه یا د نجمې عامه څخه غټې سلاوي شته، قوي سلاوي شته. نو طالبانو ته سلاوي څوک ورکوي په داسې حال کې چې طالبانو تر اوسه پورې په ټاکلې توګه باندې منبع هم نه ده معلومه چې مثلا څوک یې حمایه کوي، سره له دې چې طالبان خو پر پاکستان باندې ورته تاوان دي چې د پاکستان روزلي دي او پاکستان حمایه کړي دي. خو بیا هم د دغومره شمېر کې د پاکستان ملاتړ چې له طالبانو سره یې کوي او د افغانستان د حکومت او د افغان ځواکونو خوا ته که سړی پام وکړي د دومره هېوادونه تر شا ولاړ دي، پر دې سربېره باندې بیا هم د افغان ملي ځواکونو امکانات تر هغوی لږ لیدل کېږي او یا په جګړهییزو عملیاتو کې د دوی وسلې تر هغوی کمزور لیدل کېږي. خبره خدا ده چې زموږ افغان ځواکونه په جنگ اخته دي نه لسته راوړنې لري. ولې؟ یوه خبره چې زموږ د افغان ځواکونو د ملي اردو د امنیت ملي د پولیس ملي پر شاتګ رامنځته کړي دي چې دوی کمزوري وښیي، هغه یوازې اداري فساد دی، بل هیڅ لامل هم نه لري په اوسني جنگ کې، په اوسني وخت کې، په اوسني عصر کې چې دوی پر شا تمبولي دي یا پر شا تللي دي یا نشي توانېدله یا خلک پر بې باوره دي، هغه یوازې اداري فساد دی. د اداري فساد څه سر چکو؟ ګوره، د اردوی ملي عسکرو پر طالب ځواکونو باندې یا پر طالبانو باندې مرمۍ خرچ کړي دي، پولیس ملي، امنیت ملي، فرض مثال اردوی ملي کسان دا ویشتلي دي، د سر په بدله ګیر کړي دي، ولې د لوړ پوړي ادارو د خاص خبر ته لاسي وي دي، لکه ځایه قواوو، فرض مثال د عدلیه قواوو څخه خبر ته لاسي وي دي. اوس خبره دا ده، د طالبان د حمایه پړه پر پاکستان غورځول کېږي یا پر نورو ګاونډیانو یا هم پر لوېدیځوالو، د اداري فساد پړه بیا پر چا باندې؟ اوس دا اداري فسادونه پاکستان ته جاري کړي دي یا دا موږ خپل افغانانو جاري کړي دي؟ نو دا به څوک ورکوي؟ اداري فساد چې افغانستان ته حکومت کې راغلی دي، افغان حکومت به ورکوي که دا اداري فساد به هم د یو منبع مرسته ګڼو؟ چې مثلا موږ وایو چې ناټو دې له افغانستان سره مرسته وکړي یا مثلا امریکا دې له افغانستان سره مرسته وکړي، اوس د اداري فساد په ورکولو کې هم امریکا مرسته وکړي؟ ګوره، خبره دې شاند مخکې خبرې ته به مخکې سوال ته به راسم چې د طالبانو حمایه څوک کوي. د طالبانو حمایه ښکاره ده، واضح ده، پټه نه ده. پاکستانی کوي، ایرانی کوي، چچنیایی کوي، دا هېوادونه د طالبانو حمایه کوي. د هغو طالبانو چې هغه د دوی لاسپوچې وي، د هغو طالبانو چې هغه د دوی امر پر ځان باندې تعمیلوي وړي یې د دوی په خوله یو څه کوي، د هغو طالبانو نه چې هغه دوی د افغانانو په نامه باندې هلته د دوی په زندانو کې بندیان شوي دي او یا مړه شوي دي، د هغو طالبانو نه د هغو سره نه حمایه توغندر کوي. او یو اداري فساد دی چې اداري فساد په افغانستان کې پیښ شوی دی. ولې؟ یو لامل خارجان هم دی د اداري فساد. ښه بېلګه بیا زه در وښایم، په هلمند ولایت کې په ناتیا کال کې 360 میلیونه ډالر د خارجانو د خاصو په مصرف ورسېدل. که اداري فساد نشي کالم، ګوره 360 شپې دی، د ورځې 1 میلیون ډالر دا هلمند به اوس هغه هلمند نه وای لکه اوس موږ سر دې نه ټکوو یا بساجي نه ده پکې پیښ شوی. که اداري فساد نه وای، پیشرفت وای، اداره وای، منیجمنت وای، پلان وای، استراتیجی وای، معلومه سوی وای، ولی به موږ دونه در بدره وای؟ ولی به دا جنگ تر اوسه پورې دونه پاته وای؟ و موږ اداري فساد ورسره موجود و سوو. ولی نیمایي اداري فساد دلته په افغانستان کې خارجانو کړی دي، ځکه چې خودسری پروژې ورکړي دي. په لومړي کال کې دا د رئیس صاحب جمهور خپله کمپنۍ نه وه چې خلاصې کړي چا کرزي کلاشنکوفونه یې ورکړل. ایا دا د جنګ کولو دي؟ نه.
نه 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 دا نور تور چې کان کلاشینکوفونه ورکړه د پولیسو په لاس باندې د دې پر ځای زه وایم چې یو ښه سلا وای په اوله پله کې چې اداري فساد نه وای ښه سلا یې ورکړې وای چې پولیس په تجهیز سوي وای هغه به زموږ دپاره تلپاتې سلا وای کرزي کلاشینکوفونه هر سوچه ورکړه که سل ورکړه که زر ورکړه که یو ورکړي هغه د استفادې وړ نه دي. بل وکیل صاحب کله چې په 2001 کال کې د نومبر او د میاشتو په مهال کې دلته ناټو یا امریکا افغانستان ته راغله د طالب رژیم دلته راوپرځېده، فکر نه کوئ په لومړیو کې امریکا او یا د امریکا ملګرو او یا خپل افغان حکومت د افغانستان د جوړېدو دپاره اساسي کار بیخي ګسره کړی نه دی؟ په لومړیو وختونو کې دوی پیسې هلته مصرفېدې، اما معلومه نه وه چې پر کوم ځای مصرفېدې. کله چې جګړیز حال راچور وهل یا مثلا جګړه راوټ کېده له 2010 او 2009 او 2010 کلونه راغلل د ناټو او د امریکا پرمختیایي یا بیارغنیزې چارې ګړندۍ سولې، په کلي کې به جګړه وه، دوی به سړک پوخ ورته وروسته. مګر موږ تاسو شهیدان په 2002 او 2003 تر 15 کلونو پورې دلته جګړه نه وه. هلته مثلا ولې کلي نه ډامبرېدل، یا هلته ولې کوڅې نه پخېدې، یا ولې هلته ښارونه نه پخېدل؟ یعنې فکر نه کوئ چې په دغه کې هم خپله د خارجیانو پړس شامله ده؟ ستا د خبرې په تایید په 2001 دویم دریم پنځم څلورم په دغو کلو کې حتی داسې وخت پیښ شو چې د خانشینه څخه په یوه ټیوټه او یوه کورلا کې خلکو مړي راوړل، تله او راتله مرمیو تجهیزات یې نه درلوده، هیڅ جنګ نه و، آرام آرامي وه. که چیرې په دغه جنګ کې د افغانستان په جنګ کې د خارجیانو لاس بلنه نه وای، دوی پلان به ځانو سره درلودې، ستراتیژي یې درلوده، په حکومتدارۍ ولد به کې موږ نابلده بللو. نه موږ ته دا پلان او ستراتیژي راښکاره کړل، نه زموږ هغه کسان دا مخته کړل چې په حکومتدارۍ پوهېږي چې دا خپل سیسټم دا اوس مثلا یوه کښې چې د پاکستان او طالبان راځي، یا د ایران طالبان راځي، یا د چچنیا راځي، او یا له بله ځای راځي. کله چې په 2001 کې ناټو افغانستان ته راغله او یا امریکا افغانستان ته راغله، دغه سرحدونه چې له پاکستان سره یې موږ تاسو لرو، یا مثلا له ایران سره لرو، یا له بل هېواد سره لرو، د دغه دپاره اساسي کار ونه شو، دا سرحد ونه تړل، سمدغسې واز راز ولاړ و. هلته مجهز افغان پوځیان نه دي ورستول سوي، نه خپله ناټو ورغلې، نه امریکا ورغلې، نه بل ورغلې دي. وروسته تر څو کلونو هغه راتلل، دلته جنګېدل، بیا د دې دپاره زمینه سازي کېده چې هاخواته به بندر تړل کېږي، لارې به تړل کېږي. یعنې اساسا ولې په پیل کې دا کار نه کېدی؟ خو خبره دا ده چې خارجیانو نه غوښتل چې په افغانستان کې یو سوله ییز ژوند راشي، یو تلپاتې امن راشي. اوس هم دا د بارانچی سرحد چې دی، دا د هلمند ولایت دا ایله دی، د ایران سره سرحد ایله دی. اوس هم پر بارانچا باندې خلک آزاد کولی شي چې واوړي را واوړي، په کوریزندانو کښې په لنډګذرانو کښې سپاري، سلا یې ورڅخي، پښې یې پر اړولي. دغه ناټو یې ویني، دغه برطانویان یې ویني، په خبر دي. ولې زموږ سره همکاري نه کوي؟ که چېرې دوی زموږ سره همکاري وکړي د دغو نڅار په وسایلو کې چې یو سړی د دوی ناخوښه شي، هغه په افغانستان کې د ولي پر غاړه یا په هلمند ولایت کې د ولي پر غاړه په نښه کېږي، ویشتل کېږي، د سلو کسو یا د دېرشو کسو یا د پنځوسو کسو یا د دوه سوو کسو په منځ کې هغه سړی ویشتل کېږي، آیا لنډګذر نه ویشتل کېږي؟ دا همکاري چې دوی زموږ سره کول په هغه اندازه نه کول لکه څنګه چې د یو خاورې تقاضا یي، لکه څنګه چې د خلکو تقاضا یي، لکه څنګه چې د قانون تقاضا یي، یا د قانون غوښتنې، یا په قانون کښې هغه مادې په نښه سوي چې پر دغو مادو باندې به کار کوو تر دغه اندازې پورې. ولې دوی زموږ سره هغومره همکاري ونه کړل؟ د افغانستان ټول سرحدونه خالي ولاړ، نه افغاني او یا نه بهرني ځواکونه پر پراته دي، لارې همدغسې خلاصې دي، اخوا دې خوا د هغې خوا تګ راتګ کوی سي بې له رسمي پښتنو درویژونو. افغان ځواکونه تجهیز او مجهز نه دي. په افغانستان کې اداري فساد اوج ته رسېدلی دی، جګړه روانه ده، درېدلې نه ده، د ماینونو پیښې ډېرې دي، ملکیان وژل کېږي، یعنې دلته یو تاوتریخوالی اوس موجود دی. او یو کال وروسته امریکا او یا د هغې ملګري له افغانستانه وځي، فکر کوي چې په دا یوه کال کې به دلته دومره ابادۍ راشي چې دا ټول شیان به له مابین ځویسي او تر دې وروسته به نو افغانستان د سولې کوري؟ طبعا نه، په دا یوه کال کې ابادۍ نه شي راتلی. دغه چې راغلي دي، دغه چې سوي دي، په دا لس یا یولس کاله کې کومې ابادۍ چې په کیفیت کې دي، کومې ابادۍ چې بې کیفیته دي، دا خو سوي دي. په دا یوه کال کې نه دونه ابادۍ راتلی شي چې د افغانانو ټول مشکلات ورحل کړي. ولې د دغو 2014 کال وروسته چې خارجیان د افغانستان څخه وځي، چې خلک په دې اندېښنه کې دي چې آیا په افغانستان کې به امنیت قایم شي، د امنیتي ځواکونه به پاتې شي که به نه شي پاتې، د دې دپاره چې دا افغان ځواکونه پر همدغه ځای پاتې شي او موږ د یو ډاډمن امنیت خاوندان شو او د تلپاتې سولې خاوندان شو، دا بل هېڅ چاره موږ نه لرو. ټول افغانان
هغه که په طالب کې ولاړ وي که په حکومت کې ولاړ وي که عام سړی وي که په داخل کې که په خارج کې ټول افغانان موږ بله هېڅ چاره نه لرو بې یووالي او اتفاق ته چې موږ سره یو نشو متحد نشو د خپل افغانستان دپاره تر یوه ملي چتر لاندې کار وکړو. دا اوس یوه خبره شته چې مثلا د خلک چې څنګه سړی حالات ته ګوري وضعیت سړی څاري داسې مثلا لکه طالبان چې وایي چې موږ جهاد کوو له امریکا سره جنګېږو یا له نورو سره جنګېږو د دوی تر وتنې وروسته به موږ سوله کوو. بل په ورته بیا فکر وکړي د طالبان د حمایه پرته پر پاکستان وراچول کېږي نو پاکستان طالبان دلته د جهاد لپاره حمایه کوي که د افغانستان د حکومت پر ضد حمایه کوي؟ دوې پوښتنې دي. ته دا چې فکر وکړو چې پاکستان طالبان دلته د افغان حکومت پر ضد حمایه کوي نو بیا که امریکا له افغانستانه ووځي او یا ونه ووځي، که امریکا له افغانستانه ووځي همدغه طالبان بېرته بیا حمایه کوي د افغان حکومت پر ضد باندې، او که دلته موجود وي خو نو هم یې حمایه کوي. بیا فکر کوي چې ته به طالبان سولې ته ور مات شې؟ یو عمومي د جهاد مسله ده چې جهاد تر یو ملک قیامه پورې نه ختمېدونکی دی. یو بله دغه د طالبانو روزل دي د پاکستان د خوا څخه یا د جهاد دپاره یا د افغانستان د حکومت دپاره. دا بالکل د جهاد دپاره دوی نه روزي، بالکل د جهاد دپاره دوی دا کار نه کوي. که دوی جهاد غواړي پاکستانیان چې جهاد وشي اسلامیت شته اسلامي ملک دی ولې، که دوی جهاد غواړي جهاد فرض په پاکستان کې هم شته، اډه و امریکایانو ته دوی ورکړې ده دی پکښې کې د خپلې د بیا دغه نورې دغه ستا تر خبرې پورې څه موده مخکې په پاکستان کې ځینې عالمان وویل چې په افغانستان کې جهاد فرض دی، لامل یې دا دی چې دلته بهرنیانو افغان مځکه لاندې کړې ده، اشغال کړې ده، غصب کړې ده، او پاکستان کې ځکه دا روانه جګړه او روان تاوتریخوالی توریزم دی یا ترهګري ده چې هغه د پاکستان په خاک خپله رامنځته سوی دی. یعنې په افغانستان کې روان تاوتریخوالی یا روانه جګړه جهاد دی او په پاکستان کې ګویا جهاد نه دی. دا منطق کېدای شي؟ دا خو منطق بالکل نشي کېدلی، ځکه ګوره و په افغانستان ته خارجیان نه و داخل شوي، مخکېنۍ اډې په پاکستان کې شوې. که چیرې جهاد وي په افغانستان کې جهاد، هلته بیا نه دی جهاد، هلته هم جهاد دی که دلته جهاد وي. او ما د جهاد کلمه مخکې درته وویل چې تر یو ملک قیامه پورې جهاد نه ختمېدونکی دی. جهاد شته ولې خپل حدود لري. دا چې پاکستان د افغانستان لپاره طالبان د جهاد په نامه روزي، دا د جهاد په نامه نه دي، دا د افغانستان د خاورې د لاندې کولو دپاره دي، دا د افغانستان د حکومت طرف ورزولو دپاره دي، دا د خپل د شخصي اغراضو د خپل شخصي اهدافو د پوره کولو دپاره د پاکستان او د ایران لاسوهنه ده چې په افغانستان کې کوي. نه غواړي چې افغانستان یو متحد هېواد پر پښو ولاړ هېواد پاتې شي. بل دغه ولسمشر کرزی چې په دې پرونو بې په بله ورځ کې دا خبره کړې ده چې ګویا نړیوال ځواکونه دي په کلیو بانډو کې بمباري نه کوي او یا دې افغان ځواکونه له هغوی مرسته نه غواړي. کلونه کلونه مخکې ویل دا خبره نه کول چې په سلګونه په لسګونه افغانان د دوی په بمباري کې ووژل شول. دا ښه سوال دی. موږ هم دا غوښتنه درلودله مخکې هم دا چې اوس رئیس صاحب جمهور وکړه، بیا هم هغه خبره ده چې وایي ما هر هر وخت د اوبو څخه راوکاږي خوړلو ته آماده دي. اوس هم موږ د دې خبرې ستاینه کوو. د یو هیواد رئیس صاحب جمهور چې وي هغه باید دونه کلونه وروسته چې پر خلکو باندې دونه ناخوالې تېرې شي، د خلکو دونه اوازونه جګ شي، حتی د هلمند نه د څلور دېرش ولایتو اواز تر ده پورې رسېدلی دی چې ناکي بمباروي زموږ په کور کې زموږ ماشومان مړ کړه. دا ما خپل هم په تلویزیون کې دا خبره کړې ده چې د کلاشینکوف جواب باید سړی په راکټ ورنی کې، د کلاشنکوف جواب باید سړی په تیاره ورنی کې، لکه په نوزاد کې چې ورکړه چې اته کسه مړه شوه، لکه په ناوي ولسوالۍ کې چې ورکړه چې اته کسه مړه شوه، بل وار یې په ناوي ولسوالۍ کې ورکړه، لکه په فرض مثال په موسی کلاه او سنګینو زمینداورو دغو ولسوالۍ کې چې ورکړه، په مرجع کې چې ورکړه. دا د افغانانو غاو غي چې یا ږغ مخکې هم راپورته شوی دی، خو بیا هم رئیس صاحب جمهور چې اوس دا خبره کړې ده چې هېڅ یو افغان حق نه لري چې د خارجي ځواکونو څخه د جنګ په کولو کې د تیاري د بمبار د کولو دپاره د هغوی څخه مدد یا کومک وغواړي. دا ښه خبره کړې ده، پر ځایه کړې ده. دا مخکې هم د افغانانو غوښتنه او اوس هم د افغانانو غوښتنه ده. موږ د دې خبرې سره موافق یو، ولې زموږ سره چې دوی همکاري کوي باید په سرحد کې همکاري راسره وکړي. رئیس صاحب جمهور چې دا وینا کوي چې په کلي کې نه بمبار نه کوي، دا وینا دې نه موږ سره وکړي چې زموږ سرحدونه باید خوندي کړي. تیاره شته د څار وسایل په کې بسته دي، دا باید زموږ سرحد خوندي کړي چې زموږ پر سرحد باندې څوک روان وي. دلته به کېږي څنګه اوس له خبرو مو داسې ښکاري لکه خپله چې بهرنیان هم د افغان جګړې په کشاله کې ښکېل دي، اګاونډیان خو پر بله لاره پرېږده چې بیخي د افغانستان جنګ دوی رامنځته کړی دی.
بلاخره به څه کیږي تر 2014 کال وروسته د حل لاره به چې که بهرنیان هم په اوسنۍ جګړه کې لاس لري په لومړیو کې د سولې لاره نه پرانیستله او یا د افغانستان د آبادۍ لپاره کار نه کوه اوس غواړي چې اوسي په داسې حال چې جګړه اوس راټوکېدلې ده ډېر غښتلې سوې ده وروسته به تر 2014 کاله بیا څه کیږي نو بیا به که دغه تاوتریخوالی هم دغسې پاتې وي ګوره دا تاوتریخوالی خو اوس هم شته که پاتې شي هم موږ نه تنها چې خارجیان دلته یي نو موږ په دې خوشحاله یو چې خارجیان دې دلته یي موږ د خارجیانو د وتلو سره موافق یو د خارجیانو وتل غواړو نو وروسته تر دغه که زموږ طالب وړونو جهاد پر دغو افغانانو باندې فرض بلی یا پاکستان ورته وویل چې دا فرض دی موږ بې دغه مودې حلال ته ولاړ دا منو ولې د خارجیانو بودن په دغه رقم کې لکه دا اوس چې دوی په خپل دې مړه ډیموکراسۍ کې زموږ سره وکړل د دوی بودن په افغانستان کې په دغه رقم په دغه حالاتو کې نه غواړو په هغه حالاتو کې غواړو چې تلپاتې سوله راته تامین کړي د سولې ساتونکي یې غواړو په هغه حالاتو کې غواړو چې زموږ تاوانونه سوي دي یا مو اقتصاد صفر ته تللی دی چې زموږ سره په ټولګټو پروژو کې یا د اقتصاد په لوړولو کې همکاري راسره وکړي ولې په دغه رقم کې په هیڅ صورت نه غواړو چې دی زموږ د قانون او کلتور خلاف زموږ په کورو کې تلاشۍ وکړي دلته بله مسله ده وکیل صاحب کله چې سره له دې چې افغانستان ته ناټو راغله افغانستان یو بل عکس وموند یا یو بل اړخ یې وموند یعنې بیرغونه او پرمختګ پکې راغلی دی تاسې راته واس اساسي کار په افغانستان کې کوم سوی دی اساسی کار په افغانستان کې تر اوسه پورې چې سوی دی داسې اساسي کار نه دی سوی چې هغه د ټوله افغانستان د هغه سیمې د خلکو پر دې باندې توافق راغلی اساسي کار و هغه ته ویل کیږي چې یو ټولګټي پروژه فرض مثال موږ په هلمند ولایت کې اساسي کار نو څه شی لرو یوه دانه د کرجکي د برېښنا پروژه لرو چې دا باید په دولسو کالو کې دا نه ده زموږ دپاره اساسي سوی وه چې یو تلپاته پروژه وه زموږ د ټوله غریب ولس بیچاره ولس کور ته به د برق لیر ورغلی وی هغه به د دغه د لاسه خپل ځان ته یو ګوله ډوډۍ پیدا کولی یوه مدا وه یوه اساسي غوښتنه مدا وه چې زموږ ته د تشدیدوس په افریقا جوړه کړې وای چې اړخیزه مرسته دې زموږ سره کول غوړي صابون کنجاره بزګر به م پخته کرلی د دیبد نامه سه به هم خلاص وی چې هغه بد بوټی دی چې موږ یې لرو هغه تاریاک دی چې هلمند په دیبد نامه اخته دی دا زموږ اساسي کارونه وه فرض مثال سړکان والکوي سړکان یا دغسې لنډ سړکان چې اوس زموږ د هلمند دپاره یا زموږ د هېواد دپاره هغه چې روغ ورغول سول په اساسي ډول نه سول ښه مثال یې د ناوې د ناداري ولسوالۍ سړک دی چې یوه سر ته یې ورسوه دا بل سر یې پسې روغ پسې ونړېدې پسې خراب شو ښه مثال یې د لشکرګاه د منځ بعضې سړکونه لکه د میدان هوایي مخته چې سړک تېر سوی دی چې جوړ کړی دی یوه پلایه برته نور ځایونه پکښې کښې خراب شو د ګلاب صاحب منګل خدای دې مل شي د هغه په دوره کې یې برته موږ خبر ورکړ چې ونړېدی خراب شو سړک ټوټه ټوټه شو اوس بیا هم هغه سړک دی هغسې ټوټه ټوټه دی تر اوسه پورې د بیارغونې یادونه هم راته وکړې بیارغونه څومره چې وایي هغومره نه ده سوې څومره چې افغان د ادارې ظرفیت چې څه وایي تر هغې کښته سوی دی فساد پکښې ډېر سوی دی عمل وړ سوی نه دی افغان ځواکونه د غومره چې باید تجهیز وایي هغومره نه دي بیا نو د ناټو راتګ او بیرته تګ په څه معنا جګړه وراغله او جګړه به ایځي به یو شی به د یاده نه باسو چې ټول کارونه موږ په افغانستان کې د سفر شروع کړي دي دا یو او تر ټولو کارونو د مخه په افغانستان کې اداره د ادارې د پرمیچر دپاره د ادارې د جوړولو دپاره د ظرفیت د لوړولو دپاره ډېر کارونه سوي دي ولې دا چې موږ برعکس کار کوو نه غواړو چې دا هېواد مو جوړ شي نه غواړو چې دا خپل انرژي مصرف کړو بل حالات مو کښې راخېستی دي چې رشوت بازي و دا مو ډېره کړې ده هغه خو بیا بېله خبره ده ولې د ادارې د جوړولو دپاره د ادارې د نهاد د ایښودلو دپاره دا تر ټولو شیانو په افغانستان کې پر دې باندې ډېر کار سوی دی موږ ته پسرلی په خپل غولي وایي ګوره موږ ته د ولایتي شورا څخه د ولایتي ادارو څخه فرض مثال ستاسې تر ادارې پورې راورسېږي چې هر څه وسایل لري نو په ټولو ادارو په ټولو کارونو کې د ادارې کار یعنې صحیح سوی دی پرمیچر تخنیکي وسایل چې ورته اړتیا شته هغه یې ټولو ته ورکړي یوه بله نیوکه دلته کېږي دا خو یې دغه خبر برخه سوله د ظرفیت ټاکنه د استعداد پر بنیاد نه ده واقعا دا خبره پر ځای ده دا ټاکنه چې کېږي په یوه اداره کې چې یو څوک ټاکي دا بیا په لوړ پوړو چارواکو کې فرض مثال
لکه وش په ولسوالیو کې ولسوال صاحبان ناشتی بله د ټول افغانستان په ولسوالیو کې یعنی دا هم د افغانستان د ستونزې یوه ستونزه ګڼئ تر دې لویه ستونزه چیرې ده ما یو ولسوالۍ ته واستوه نه شم کولی چې یو لک یا اتیا زره یا پنځوس زره یا دوه لکه نفوس پر ځان راټول کړم تر دې نو بیا چیرې ماته د ماتې سره شته دا ماته ده دا شکست دی د دولت دا حالت خو روان دی په افغانستان کښې خورا چوکۍ په پیسو باندې دا د دولت د وژو بار دی یو څوک په پیسو باندې استول کېږي زه وایم په ولسوالۍ کښې باید هغه څوک لاړ شي چې هغه وکولی شي فرض یو ښه مثال بیا زه درکړم لکه حبیبالله شملانۍ چې په نادالي ولسوالۍ کښې ګوره په سرو مردوکو کښې ورغې ټوله ولسوالۍ ټوله اداره هر شیان یې سره جوړ کړه چې اداره یې سره جوړ کړه د ښو بل څوک راغې باندې زه هم داسې نه چې دا د ده بله په میراث ده دا ولسوالۍ سمه ده یو داسې کسان باید بلې ولسوالۍ ته ورکړو چې تجربه والا کسان باید په ولسوالیو کښې په دنده وګومارل شي په ولایاتو کښې په ادارو کښې د خلکو څخه استفاده وشي بل ډېره مننه کوو له تاسې څخه وکیل صاحب او له خپلو ګرانو اوریدونکو او تخنیکي مرستندویانو څخه هم خپرونه مو پر همدې ځای پای ته ورسېده